بسم الله الرحمن الرحیم. آیا چیټ جی پی ټي نوم مو مخکې اورېدلی ده؟ او که اورېدلی مې وي نو نور به مو هم ورسره اشنا کړم. مخکې هم ما د چیټ جی پی ټي په باره کې ویډیو جوړه کړې وه، کومه چې د چیټ جی پی ټي په اړه باندې پوره معلومات وو، خو هغه مونږه په ویب سایټ ترو کړې وه. هلته به مونږه ګوګل کې هم چیټ جی پی ټي ټایپ کوو او دلته به مو د دې اوفیشل ویب سایټ ته به تلو او دلته به مو مونږه ساین اپ کوو. نو اوس داسې نه ده، اوس مونږه په اسانۍ سره کولی شو د چیټ جی پی ټي ایپ څخه ګټه واخلو. کوم چې دا یو ده، سمپل به راشئ پلی سټور ته او پلی سټور کې به تاسو چیټ جی پی ټي ووهئ او دلته به تاسو ته دغه یو ایپ چې کوم یو ده اوفیشل ایپ، زه به لینک په ډسکرپشن کې هم درته واچوم. نو د دغه یو چې یو د اوفیشل ایپ ده، ما دا تیر الریډي ډاونلوډ کړی ده. نو را به شو چیټ جی پی ټي ته او دلته به زه تاسو ته د دې استعمال طریقه دروښیم چې څنګه د چیټ جی پی ټي ایپ په موبایل کې په اسانۍ سره تاسو استعمالولی شئ. را به شئ ساین اپ به وکړئ، د کنټینیو ویت ګوګل سره خپل اکاونټ به پکې جوړ کړئ چې تاسو ورڅخه مخکې ګټه واخلئ. او زه راځم د دې خپل چینل په نوم باندې اکاونټ جوړوم، پښتو ټیک. دلته به اکاونټ انتخاب کړئ چې هر یو تاسو د زړه مرضي وي. نو دا ما اکاونټ انتخاب کړو، پښتو ټیک. او دلته به نوم ورکړئ، زه ورته مثال ورکړم پښتو ټیک. برډې را به شئ، برډې به ورته انتخاب کړئ چې هر یو تاسو مرضي او کنفرم به ووهئ او نمبر هم ستاسو خوښه ده چې یو نمبر به هم ورکړئ، سمه ده، او کنټینیو به ووهئ. نو دلته موږ څخه یو څو پوښتنې کوي، ځکه چې دلته به تاسو باید دې ته ډېر پام وکړئ چې تاسو اکاونټ چې کله جوړوئ دا ګوتې چې کومه سې نیول شوي دي همدغسې به د دې ګاډې کوم یو چې ده پوزیشن به ډایرکشن به مخکې برابروي چې مخکې ته لاړ شي. نو دا به داسې ګوتو ته به ګورو، مخکې به یې ډایرکشن برابرو چې موږ، ځکه چې دا د دې یوه پالیسي ده چې موږ څخه یې د دې تپوس کوي چې مخکې لاړ شو چې آیا دا څنګه کیږي. نو ویریفیکیشن زموږ کمپلیټ شو او اوس به موږ د چیټ جی پی ټي انټرفیس ته پلیټفارم ته داخل شو او دلته موږ کولی شو د دې څخه په هر یو بخش کې ګټه واخلو. ښه، کنټینیو به ووهو او دا ده موږ د دې چیټ جی پی ټي انټرفیس ته راغلو. زه اوس مثال ورته لیکم رایټ
essay about education for example زه ورته وایم سمه ده تاسو په هر یوه ژبه کې ورڅخه پوښتنې کولی شئ ځکه دوی په اړه ما په تېره ویډیو کې هر څه ویلي دي خو موږ ته به دا ایسې ولیکي سمه ده نو راځو د دې کې یو د وایس هم موږ وایس اوور هم پې کولی شو مثال زه ورنه دلته به وایس اوور به ووهي او کنټینیو به کړي او دلته ستا خپل اواز انتخاب Hey there. Hi there. Hey, it's great to meet you. How's your... Hey, I'm ready to hit the ground running. Well, hello. I'm really excited. Hey there. I've got a really great feeling. انتخابونه ورته د وایس ورکړه او تاسو ته به ریزلټ درکړي هغه په هره ژبه کې وي انګلیش کې وي اردو کې وي او که په پښتو کې وي نو امید لرم چې په دې ویډیو کې مې یو څه زده کړي وي او در سره لایک یې کړئ او د ملګرو سره یې هم شیر کړئ د زه هم یو جهان مننه